یو کی مخترغه چې دا ته مال وینه چې دا په نشهي توکو رشد کسان دي چې د ژو په دې مرکز کې ارزانه درملنه کیږي. انجینیر رحیم داد هم یو د دغو ناروغانو له منځه و چې دلته تر درملنې وروسته یې اوس د نشهي توکو پر ضد مبارزه پیل کړې ده. زه شکه داسې راغلم چې له ملګرو سره چې نسم ملګري ورځې یو کشره باندې ووهلې په دبل ورځ بیا دوه کشره باندې ووهل پر سبا باندې بیا ما ورته تن بیا به ما یو کشره وه دوه ما دل کشره دا پړی درواخه ګرڅره بیا پړی راګرڅه لس پړی ماته راکول دا دوی ستا دي دا ته به ما لپاره خرڅوې ما ځین راواخیستې دا څرنګه بس بیا ما بل ور چا ورځه وغوښته هغه ته به ما دغه وویل ما سره ورته یو کشره هغسې به وویل بل ورځ به ما هغه ته دغسې یو پنځه شپږ پړی ورکړې ما بل دوی ستا دي دا درې سوه روپۍ ته راله خرڅوې ما سنټر د ګورنمنت ټریټمنټ فارغ از ما علاج فارغ سوې دي علاج ما مکمل سوې دي درته آزاد یم نو زه ما شم ټیم کور زم سار ټیم راځم مولا امیر صاحب سره خدمت کوم د نیت مکړې زم مولا امیر صاحب سره مرګره يم د دانش ز را روان نسل سکم دی دلته نه سور به خلاصو ان شاء الله دا جدوجہد به جاری ساتم. د انجینیر امداد غوندی د نشهي توکو پر ضد مبارزه دلته یو بل شوونکی هم پیل کړي چې په همدې مرکز کې درملنه سوي او اوس نشانو ته درس شي. مال پشاور پوهنتون زه په 2008 کې ماسټر په منیجمنت ساینسز کې کړی دی ماسټري نو تقریبا درې څلور کاله زه په نشه کې راغلی وم اوس ما دلته علاج وسو له دې بعد زما دا هلپ اخیستی دی له مولوي صاحب سره چې زه به ټول عمر انشاءالله دا مبارزه کوم چې له دوی سره به د نشې په خلاف باندې جنګ کوم او له دوی سره به څنګ په څنګ ولاړیم چونکې زه یو معلم پاتې سوی یم اوس هم معلم یم نو زما دا خدمت زړه غواړي زه د څه زما زده دی هغه زه و دوی ته ورمه یا کوم دوی ته یې ورورسوم تر دوی و دوی ته ښوونکي وکړم چې مطلب په دوی کې هم یو څه شعور راسي یو څه خط ویلی سي یو څه نوم وایي په دا کې داسې ناخوانده کسان دي چې د هغوی یو څه هم نه دي زده. د ټولنې بیل سوي د کلتور له رنګونو بې برخه سوي څه ډول بیرته له ژوند سره اشنا کیږي. کوم څوک چې موږ دلته راوستي دي دلته له موږ سره بیماران دي دا نه د اتڼ ول او نه د عبادت ول اوس که موږ راولاړ شو و دوی ته دواړه شیان ور زده کړو چې دا زموږ د معاشرې کلتور دی چې څوک اتڼ تر کې څوک بدلې وایي پله چغه کووي نړ ووایي یو له بله سره بدلې وایي دا زموږ ثقافتي او کلتور دی زموږ پښتنو کې به دا شیان ول دوی له معاشرې وتلي خلک ول نن که دوی په معاشره راګډ سي خلک دا خبره کوي چې مولي صاحب ته یې څه لږ ږیره ورخوري. د یو راپور له مخې په بلوچستان کې په نشهي توکو د روږدو کسانو شمېره 2,80,000 ده چې د ایالت د ټولې آبادۍ 1.6 سلنه جوړیږي. په دې کې 80% برخه د هغو ځوانانو ده چې عمرونه یې له 20 تر 30 کلونو پورې دي. سالمین خپلواک، امریکا ژغ، کوټه.